ده مهربانه رب په سپیشل نومه سلامتیافه او رحمتونه دی پر تاسو وي د خیر برکت او مهربانی مې شمون یک مرغه هله ميداده چې دروځي مبارک مې شمو تر دغه دم په خیر او خوشحالي سره تیر سم او, او تاسو باد د خوي کی څې خپرونه حتما ګوره ان شاء الله موږ په نننې خپرونه کې د علم مترلاسه کولو د علم د زده کولو اسلام د علم پاړه څنځر لري اسلام څومره تاکید ور باندې کوي د اسلام په تاریخ کې او لاماو څکړې دي او غو په څه ډول علم تر لاسه کو او زمونږ استاد سو په وسنيو امکاناتو باندې به هم خبرې کو خو په پایل کې تاسو ته او خپل ګولالې غډونوالته خورا غلاسته هر کله وایم ګرانو او ګولالې او په استداد او کوچنانو په خير رغلي خبرونه ته ډېر مننه څنګه ښه ان شاء الله خیر سه نو من غو تاسو تاسو په پا پاپیل کې واورې دل چې ما ویل چې من غو تاسو د علم پاړه خبرې کوو سیده نو علم تعلیم او زده کړه د یو ډیره بنیادي او اساسي اړتیا دی وی ټولنې او من غو تاسو ټول پدی باندې پویګو دا چې من غو تاسو مکتب وایو من غو تاسو درسونه وایو من غو تاسو علم تر لاسه کوکن من غو تاسو په ارزښت او ګټو باندې پویګو نو پم دغه خبر باندې خبري کو چې موږ تاسو خپل تشویق سوز موږ استاد واغه هوادوال چې د غوی اولادونه د غوی کورنۍ یغما شمن چزدا کړینې کې نغویم درس ته تشویق سي د درس او تعلیم پرځخ باندې پوسي او غوی پرتون کې تعلیم تر سره کی یو ډیر مهم بحث به موږ استاد د نن نه خبرونه ندایي چې موږ بعد د اسري علوم او ديني علومو پراپیټي باندې او پدی اړیکی باندې باندې ما تاسو باس کو لبه د مرغ افغانستان کې تر ډیره د هڅه شوې دا چې دغه دوه علوم ترمنز دغه علوم د ځدکونکو ترمنز یو ډول فاصله پیدا کی یعنی د مکتب شاګرد د مدرسې شاګرد سره نه لګيږي د مدرسې شاګرد د مکتب له شاګرد سره نه لګيږي همداسې کنه دوی یو خره بتنه لري موږ به پام دي مسایل باندې هم لخير سره خبري کو کومنګ او تاسو د خپل دین د خپل اسلام د تیرت لارتو او فکر باندې ور باندې وکونو په علم باندې په زده کړه باندې په تعلیم باندې ډیر زیات ثاقیت شواي د کومنګ او تاسو د ادم علیه الصلاۃ والسلام د انسانانو د پیدایخ نا راپایل کو د خبرې الته سوچ او فکر وکون کله چې ادم علیه الصلاۃ والسلام کې روح پوکیږي ارغه ژوند کیږي نو هغه ته ال احزاب کو نن زمشان کی وای چې هغه ته په ددين د نړي د نمونه پاړه علم ور کوي ته په نړي کې څه شایان دي څو نمونه دي چې موږ او تاسوعا خلو کنه د حيوانات نمونه دي د حشرات نمونه دي د وونو د بیلابلو نمونه دي دا په فایل کې د دې علم زمنګ او استادو پیغمبر او زمنګ او استادو بابا آدم علیه السلام ته ورکړل شوی یعنی هلم زداکړه پوها د انسانت ل پیدا یو خ سره د پیداسوی د یو ضرورت وړتیا غنل شوی دا او هم د س تر سره شوی هم دی کومه او تاسو د اسلام د مبارک دین ا پایل تراسو او په غیبه اند فکر وکړه کله چې زمونږ استاد په پا ګران پیغمبر محبوب پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم باندې قران کریم نازلیږي د اسلام دغه بهترین لار خود دغه بهترین کتاب نازلیږي په دې باندې وحی کیږي او تاسو په دې باندې پوهږئ چې لومړی آیات چې نازلیږي کوم آیات نازلیږي اقرا افر بسم ربک الذی خلق د دې څخه مونږ او استاد د علم ارزښت معلومیږي چې د قرآنی کریم لمړنۍ آیت اي چې نازلېږي هغه اقرا باندې نازلېږي ولولا زدا اکړه نو د دې څخه مونږ او استاد او د علم هغه ارزښت د زدا کړې د پوهې تر لسکولو ارزښت کاری ادم علی سلام چې پیدا کیږي د انسانان چې پیدا کیږي په پایل کې الله تعالی هغه ته د دنیا ته ټولو نمونه پاک لایلم او په ورکه زمونږ استاد وګران او محبوب پیغمبر چې کله په پیغمبري مابوس کیږي کله چې هغه باندې لمړی وهی کیږي الله تعالی ورته وایي اقرا ول ولا زدا یې کړه ځمږه استاد لپار دایلم د ارزه د علم د مقام د علم د مهموالی د علم د ارتیا خبره کوي ګوره ګل له کوم نه نو کچیر ته منغو تاسو د اسلام نه مخ کی حالت ته سرور خارک وغه تاریخ ته وروګه ورزو حل ته ګوره ډیر ظلمونه کیدل ډیر ناواړه او غلط عملونه کیدل په کمزور خلق باندې به با ظلم کیده مالدارو خلق په خپل سر په چایانه کوله نړی به ژوندۍ ښه خولې یو بل باندې به زور زیاتای کوو دیوبل د عزت خیال به نه ساتي دیوبل د ابرو خیال به نه ساتي دیوبل حقونه به خوړه د نړی تمدن هرڅ ګډوډ او خراب نړی پیو ډیر بد حالت کې وو نړی یو ډیر بد وخت تجربه کوو د جهالت او د ناپوهی ژوند دې تېرو د جهالت او د ناپوهي ځوان دي تیرا افړين ځوان دي تیرا خو پويږي د هرڅ کله پایمومي د جهالتو نه د ناوړه کارونو د غلط عملونو کله پایمومي کله چې د اسلام مبارک دین راځي کله چې زمونږ استادو ګران او محبوب پیغمبر په پیغمبري مابوس کیږي او د اسلام مبارک دین ظهور کوي زمږ استادو ګران پیغمبر خپل دعوت پیللی او هغه پنړی کی یو لوی بدلون راوړلی ټول نړۍ ته یو نوې روح ورکړې هر څه تغیرې او د دې مبارزه او د دې چارې په پیل په اقرا باندې کیږي چې ولولا نو لدې څه موږ او تاسو ته د علم ارزښت معلومیږي او خاراکي او په دې باندې په هیغو چې د جهالتونو د مشکلاتو د ستونزو د ناپوهي حل چي دي يوازيني حل پچشي کېده پچشي کېده ګلالي په علم کېده ان موږ ته استاذ په علم سره کولی شو چې له جهالت ناپوهي او د ټولنې لډیر او ستونزو نه چوکو ځانو ساتو او وژغورل شو موږ نه استاذو لمدی مسالې په دې باندې خبري وکړو چې زمنګ استاذ په ټولنه کې دا اوس کوم مشکلات دي زمږ اوس په ټولنه کې چې کومه ستونزې دي کوم ناخوال دي کوم بدبختي دي دا جګړې دي یو رور بل رور وژناب دا مشکلات دي دی, دا دیوبل حقوق نه ادا کول دي دی, دیوبل حق خلنان ساتل دي موږ کوم ستونزې چې موږ اوس په خپل ټولنه کې لرو د نړی نړی تر شاته پات یو پرمختګ مونږ نه د کړای مثلا مونږ چې کوم امکانات لرو هغه موږ نه لسکاله شل کاله مخکې نور نړی تجربه کوي منګو تاسو غوښتل تا تجربه کوو د دې ټولو عامل او د دې ټولو حلاره په څه شي کېده؟ اف فرین د دې ټولو حلاره پعلم کېده منګو تاسو پعلم سره کولای شو چې ل دغه ډول ستونزې مشکلات څه سهان خلاص کوو سمد ان شاء الله اف فرین منګو تاسو بل خير خپل خبرو ته دوام ورکو خپل کې سو ته به دوام ورکو 19 د ویلنده دمه وخت قدر من لیدونکو اوس هم یو لاند د ماخلو بیرته ګرځو او خپل خبرت ادامه ورکړو قدر من لیدونکو به هم خره غلاسته خبرونه دوهمه برخه ده او موږ په وی ډیری ارزښتناک موضوع خبري کوو چې هغه د علم تر لاسه کول دي د پوهه تر لاسه کول دي باندې موږ تاسو خبري او کیسه درلوده مغه استاد ساده خبره کوله چیز مغه استاد ساده ټولنی تاسو مونته خپل هوا ته کومې ستونزې مشکلات لرودې دي ټولو حل پڅ شي کده په علم کده دله څه شنه مغه استاد د کو د دا از مغه استاد د خپل اسلامي تاریخ لپاين نزدکو ځکه د اسلامي د اسلام د راتګ او ظهور نمخ کی نړی معول چ پډیرو بد حالت کېو نو کله پدی نړی کې بدلون او تغییر راغی کله چی خلق علم تر لاسکه په هوه تر لاسکنه او قران په خپل کې ورته ویل شي اقرا ول ولا امام ابن جوزي رحمه الله فرمایي و چا چې ل علم سره او علما سره مين وکړله نو له دوی سره الله تعالی مين وکي ل دوی څنګه تاسو صدقکاری چې ل علم سره مين درلودل د علما سره مين درلودل ته په دې معنی نه چې موږ تاسو د خپل رب سره مين لرو او زمونږ تاسو رب لمنګ سره مینالری د دې څنګ او تاسو ته هم دا ښکاری الله تعالی په قران از مشان کې فرمایي ډیر زیات په قران کې آیاتونه موجود دي ز ډیر وخت په د ژوند په تجربه او د وسنۍ حالاتو باندې خبرې کوم چې تاسو زده کړئ قران کریم خو موږ تاسو ته هر څه واضح کړی دي قران کریم د یو دلیل بس ته چې اقرا بسم ربک الذی خلق بل ځکه په قران کریم کې فرمایي قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا يعلمون آیا برابر دی هغه خلک چې علم لري او هغه خلک چې نه لري نه هیڅ کله خلک برابر نه دی هغه څوک چې علم لري پوه لري استعداد لري ورتیا لري تعلیم کړي علمي کړي په خپل علمي عمل کړي هغه بریالی خلک دی هغه کامیاب خلک دی هغه سرزمینو څخه رب مینه کوي هغه ټولنی تم خیر سيږي هغه کارونن کوي او هغه بجنات هم تر لاس کوي ولې هغه څوک چې امکانات لري او به هم علم نه تر سره کوي ځکه نه تر سره کوي او هغه د جهالت په تور تیارو کې او د جهالت په تور تمبوشا ده ژوند کې نو خپل ژوند کې ډېر مشکلات او ستونزې سره مخ وي بل مونږ تاسو ته چې د علم په حق لا یو بل مهمه خبره داد چې علم زمونږ استاد سره لپاره د پیغمبرانو یو میراث دی ځکه زمونږ استاد پیغمبرانو د علم لپاره د تعلیم لپاره د زده کوونکو لپاره ډېر هڅې کوششونه کوي او ډېر لارښوونه کوي او هغه په خپل بهترین استادانو بهترین علما او بهترین فقهاو نو د هغه میراث چې د علم ده اک څنګه حدیث شریف کې وایي چې علما ورثه الانبیا علما چې دي د انبیا او د پیغمبرانو وارثان دي نو بیا چې د علم چې د دعوه چې ده نې کلارڅ دا د منګو ساسو د پیغمبرانو میراث دا منګو تاسو د غولاليزونه نغزونن تعلیم کړه غوللې مشمانو چې زده کړی هغه وارسان دي او د دې میراث مخکې وړي او په دعوت کې او په خیر کارونو کې د علم پر سوال کې همکاري کې په سوره انفال په 58 نمبر آیات کې الله تعالی فرمایي واعدو لهم ما استطعتم من قوه دې آیت شریف کې الحطاله موږ تاسو ته فرمایي چې تاسو د دښمن پر وړاندې قانونه تیار کړئ قانونه قوی کړئ څومره چې تاسو په واسکی نو تاسو بوئ چې دا خبره له علم سره تړاو لري دا خبره له تعلیم سره تړاو لري ګولاله یو څه نانو لدین هدف دادې چې مون او تاسو به د کفار پر وړاندې د خپل دوښمنانو پوړان دي د اسلام د دوښمنانو پوړان دي خپل قانون قوی کو خپل قانون چمتو کو خپل قانون تیار کو او د هغوی مقابله وک نو له هغوی سره مقابله په څه شی باندې کويږي کفار څه شی لري کفار څه شی لري ټنګون لري تیاری لري توپونه لري امکانات لري ډیر شایان لري اقتصاد لري پیسې لري منګه او تاسو نه ځان قوی کولای سوداګری پ وړاندې منګه او تاسو د علم پس د کول سره د علم پر تر لا تر لاسه کول سره د دینیز د کړو او اسریز د کړو د ساينس او ټکنالوژي پس د کول سره منګه او تاسو د کفار وړاندې خپل ځانونه قوی کولای شي چې منګه استاد نوې نسلونه تاسو ګله علی کوچ نه ان تاسو د غزانان دوی تعلیم کی دوی علم د کړی دوی په تر لاسه کی دې پ ټیکنالوژي کې ځان ورسې خپل ځان د ټنګونو او توپونو تیاری جوړې کی خپل وطن په اقتصاد قوي کې خپل وطن په خو باندې ودرې خپل وطن کې و اسلامي نظام یو اسلامي قانون پلي کې نو په دې سره موږ تاسو ته نور نړی غوند پرمختګ کو او د خپل دښمنانو پوڑان دی و, و چمتو اوسېګو او د الله تعالی دغه امر اطاعت بمکړی چو ای و اعطوا لهم ما استطعتم من قوه موږ به د آیاد شریف مستاغ ګرځېدلی او موږ به په د آیاد شریف عمل کړای لکه دمرغه زمنګ وسه ټولنه کې ما مخکې ویل چې دا سريز د کډو سره یو ډول تضادونه موجود دي له اسلامي سره یو ډول تضادونه موجود دي تلته امدغه کفار او امدغه د اسلام دښمنانو زمنګ وسه د افغانانو دښمنانو دته کار کړی دی تر څو زمونږ استاد سو په مېز کې نفاق پیدا کی کرکه پیدا کی نو لدې آیت شریف لمز داق نه لدې خبرونه داخ کاری چې اسريز چې دینيز دا کړه هم زمونږ استاد سو د ژوند یو لویا اړتیا ده او اسريز دا کړم زمونږ استاد سو د ژوند دی لویا اړتیا ده دینیس د زمنګ د وطن زمنګ د حیوانات زمنګ د ماشومان او زمنګ د راتلون کې یو ضرورت د اواسرېز دکړې هم ضرورت دا دی اسرېز دکړې او دینیس دکړې دواړه د سې دی لکه خور او رور کله د خور او رور غندې یو اړیکه به ترمن ولري او موږ دمر تر خپل منځ بعد زد کوون کې مهربانه یو له بل سره مشکل نه لري د علم د فرزت په حق لباندې احاديث موجوده بلا بلاياتونه موجوده علماء کرام د حديث شریف دلیل نشي چې طلب العلم فريزه تن على كل مسلم طلب د علم ز د کول دغه فرض دي په ټول مسلمانانو باندې په خزو باندې په نارینه باندې په سپنګيري باندې په بوډا باندې په ځوان باندې لټول باندې علم ز د کول چې شه دي فرض دي پدې کې ډېری خبرې شته ډېری کې سیدي او څو اختلافات هم پکې شته په غیبنه مونږ تاسو نغه گیګو خو همدې زموږ تاسو لپاره کافي دی پدې کې هیڅو ګی اختلاف نه لري او دا مونږ تاسو ټول باید ومانو اختلافات پر ځای په دې کوشش وکړو چې څنګه تعلیم تر لاسه کوو څنګه ځان لنړی سره سیال کو څنګه لخل خپل ځان نه خدای راضی کو نو د علم تر لاسه کول مونږ تاسو ټول باندې فرض آف فرین کوسبه منګه تاسو یو څه نه یوهنده د ما وخلو او بیرته بخ په خبره تداوام ورکړه سمه ده قدر منلیدونکو اس همي ولاندې ده قدر منلیدونکو ګلالي او با استعداد او خغو کوچنیانو به هم خرغ لاس د خبرونه ورسته برخه ده موږ د علم د ارزخ پاړه کیسه او خبرې لرو نو ګلاله کچ نه نو موږ او تاسو ویل چې په اسری علم او دینی علم دواړو ضرورت دی یو ارتیا ده او پر موږ او تاسو باندې فرض د چې موږ او تاسو علم تر لاس وکوس په دې باندې اختلاف دی چې موږ او تاسو اسری علم فرض دي ک دینی علم فرض دی د دې ډيري خبره شته ولې ما چې کوم مطالعات کړې دي کوم خپل تجربه لرم په ديني برخه کې زه په مطالعات او د غو روایت کوم شوی ده, ده زه زما... زما... البته ازما ل نظرنه چې ام دغه سپسي علما لیکي چې ديني علم چې د فرض عین دی چې موږ او تاسو خپل دین زده کړو د دین په احکاماتو ځن پکو په فقہی مسایلو ځن پکو په عبادتو ځن پکو حلال او پیژنو حرام او پیژنو خو او پیژنو بد او پیژنو په فقہی مسایلو ځن پکو په عبادتو ځن پکو په احکاماتو ځن پکو د زموږ تاسو لپاره دغه علم چې دی دغه ديني علم چې دی د فرض دی او د په هر مسلمان باندې فرض ده هر مسلمان مکلف دی فرد فرد ځدی کی پلارم زکی مورم زکی لورم زکی زوم زکی ورورم زکی ټول باید ستک دا فرض علم ده دا فرزان علم وسو ولی علما کرام بیا په وایڅه بل علم څه دی هغه پمدا په دوه دولت بل فرض دی خو هغه فایده کیفایده یعنی کسز د کول او علم علم دا علم ترلاس کول چې هغه ته ټوله ضرورت ولري هغه ته ټوله نه خلګ ارتیا ولري نو د دې علم زدا کول فرضي کفایده ته دې علم ترلاس کول فرضي کفایده او دا آيات شریف چې مخکې مونږ تاسو ویلې واعد لهم ما استطعت من قوه دا به ترين دليل دی چې مونږ او تاسو باید خپل د خپلان پراندې قانونونه قوی کو اې دي ترڅنګ دا یو ضرورت دی د تولنې چې موږ او تاسو مثلا تپز د کو انجنیري زکو په تپ سره تخپل هوادوالو ناروغان شي د غو دروختیا عامل وګرځي ګو د درملنه کو د غو ستونزې حل کو په انجنیر سره خپل وطن آباد کو د وطن سره کنه جوړ کو سخت مننه جوړ کو همداسې په په د اوستادي په برخه کې زده کړې او خپل نوي نسلونه وروزو نو پدې سره به موږ تاسو ته یو پرمختګ لرته لاړو نو لمه وای چې فرزاین دینی علم دی او هغه علم دی چې هغه د انسانانو لپاره ډیر اړین دی چې هغه په باد حلال حرام احکامات فقهي مسائل د عبادت او پاکل معلومات عقيدي پاکل معلومات د ایمان او د باورونو پاکل معلومات زموږ توسل لپاره فرز علم دی او کسب د کولت ټکنالوژي سره بلتیا د منګو تاسوس د ټولني او د نوې نړۍ د اړتیا وړ موضوعات د خپل دښمنانه پورهان دي د ځان قوی کول د ټکنالوژي ز د کول د شبوز د کول او ځان د وسنۍ نړۍ سره سیال کول د دې علم زکړه چې دغه فرضي کيفايده فرضي کيفايده معنی کچړتلې وی سیمینه یوهه صاحینه دی وی کلینه څوکسان هم د علم ترلاسه کی نو د ټولو غاډه خلاصي کی یعنی په فرضي کې فای علم باندې هر فرد فرد مکلف نه د چا باید زده کی ولیکه د ټولو نه یو څوک آسان یا یو مجما د علم زده کی او د علم زده کول په فرض دی زما له زما خپل دغه نظر په خپل مطالعاتو کې د دومره وخت دغه مسایل او چا جنجال شوي هم دی زما له پرامده نظر زما په ان البته درسته نو مونږه تاسو لپاره په کار دای دی د دې تړون او تړاو پاره به موږ تاسو خبري وکړو چې مونږه تاسو لپاره په کار دای کی چیرته موږ زه خا ډاکټر جوړیږم به یو خمو مسلمان هم جوړسم دا ډیر مهم دی مونږه تاسو سره وکړه ډاکټر نشو جوړې دلای تر څو خمو مسلمانان جوړنس که زه انجنیر جوړیږم زه به خمو مسلمان وو سیګم به به خې انجنیر وو سیګم زه په یو بل فیلډ کې په یو بل برخه کې زده کړې کوم تعلیم کوم چې تر څو زما هم مسلمان جوړ نشي زه یو خديغه فیلډ متخصص نشم جوړېدلای زمونږ نو تاسو لپاره په کار شته دا ګللې او کچنیانو په کار داده چې موږ او تاسو خپل دین هم زده کوو په دینی مسایل هم ځان پوه کوو د قرآنی کریم په معنا او ترجمه هم په هیغو احادیث شریف محمد دی په فقې میسائلو باندې هم پويګو د اسلام ټولنیز نظام د اسلام قرآني نظام د اسلام سیاسي نظام د اسلام اخلاقي نظام په دې ټول مسائله مونږ او تاسو ځانونه په کڑی اوسئ او د دغ د یو خمو مسلمان د یو کامل مسلمان او د یو پوره مسلمان ترڅنګ مونږ او تاسو باید په داسې برخه کې یا په داسې برخه کې کوشش وکړو چې په غیر سره مونږ او تاسو د خپل ټولنې ارټي او ضرورتونه پوره کولای شو د خپل ټولنی مشکلات حل کولای شو موږ او تاسو اسري علوم ساينسي علوم د ټکنالوژي د برخه علوم تر لاسکو دا بهترین رویه ده لکه بدمغه ګوري چې د 12 وسم زمنګ په ځوانانو کېښته ځکه موږ د س ځوانان ډیر ځوانان لرو چې په پا پانتونو کې خپل ژوند د اسري زده کړو تزانګړی کړای او لیدنه بیا د نيز د کليپاتي فقدا مخصوم مضمونونه چې په پانتون پا کې ورته وي په غیبن د دې بنه اکتفا نه کې یعنی حتی زه د ځوانان پیژنم چې هغه قرآن کریم لمغینه نشیل واستلای د س ځوانان هم شته ولې الحمدلله د ځوانان هم شته چې غوي په د نورو په انزو ترڅنګ غوي کمپیوټر ساينس اقتصاد تیب انجینري بلابلو په انزو کې زده کړی کې ولې روپ قرانم پويږي غو پ خپل دینم پويږي نو ګل لهکو چنيانو تاسو بل خير خوست مکتبونه کې لووسنه کوشش وکي له مکتب ترڅنګ جمعه تام لارسي د جمعه ترڅنګ مکتب تام لارسي د دوه درسونه تعقیب کوي او زده کوي مې چې کله پانتون ته لاړی هم پانتون کې به ستاسو خو خچ کوم برخزان لپاره انتخابوي کوم برخز د کوي ته غړ شي جوړه شي راتلونکي کې ا فره نن ته چوغړل ډاکټر رشید دی دا ډاکټر ای تر څنګه تبه د دینی علوم همول ولی او د دینی علوم همز دکي نو په دې سره به موږ او تاسو یو کامیاب پرمختللي او خ انسانانو جوړ شو سمده نو ډېر مننه ګولاله کوچني نو تاسو موږ سره په خپلونی کې ګډون کړي او دا د علم پړ نظم موږ تاسو خبرونه نو نقدر مونږ لیدونکو تاسو هم نړۍ مننه چرته د علم کسر وي تر, تر بل خبرونه مهربانه رب سپارو الله معا